E mâna e pălă, o de două ture nivelă, e da să vă pindă la carpei mâna lui și da nivelul. Că ai murcăvalu, că doctorul că n-au doctorul ta legăvala, bia aș pavi pe terăvala. Mă, da, bugună, mugună, vita căval, și dai și ieți și-o, us, dai vas, pișar, mi se jacșu, pe da, zvisim, pișar, jacșu, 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 jacșu. د پلازمینه کابل مو شاوخوا 400 کیلومتره مزل را کړی او د خوس لسبری ولسوالۍ وړاندې را تیر شوی د دغه ولسوالۍ ګڼ کلی تیرې لسیزې د رسنیو لدید پناو او تر ډیره محدود تګ راته ګورته ترسره شوی په دغه خپرونه کې درته د سبری ولسوالۍ اړوند د سروبي د سیمې د اوسیدونکو تیر او اوسنی ژوند تصویرو تر پای سره پاتې شو خو صبر یاروند سروبي سیمه دغه ولایت په کچه د چریکی جګړو تر ټولو خطرناک سیمه بلل کېده او د جګړو لامل یې شهرت خپل کړی د سروبي په سینه تللې لار بلدي عمل اکثر وخت د جګړو او چاپو لامل تړلې با چې زادي میدان ته پرې تګ را تک تر سره کېده او د خوست مرکز او زادي میدان ترمنځ د وصل نقطې بلله په دغه سیمه د وخت نه وخت جګړو تر څنګ نږدې هر ورځ د چاپو راپورونه وو او اکثر اوسیدونکو یې کلونه آرام ژوند نه دی کړی سروبي ته ورځو او د خوست د دغې یېرې شوې سیمې د اوسیدونکو تیر او اوسنی ژوند راخلو سروبي د خوست ولایت اړوند هغه سیمه ده چې لرې پښتونخوا ته ترې لار لري او د دغې سیمې اکثرو ولسونو کلونه په جګړو چاپو او خطرونو کې ژوند کړی که دا سیمه د وخت د جنګیالیو لپاره د فخر کلی نومېده خو د دوی د سرونو نظرانې هم پکې پریمانه شوي سروبي کې نږدې هرې کورنۍ د جګړو له امله ځاني او مالي زیانونه لیدلي او له تېرې یوې نیمې لسیزې راهیسې اوسیدونکو اکثر په چاپو کې ژوند کړی کدا دغه سیمه تر څنګ په صبروي کې ناخوالو د ډیرو انسانانو هیلې تراشلی خو د خوست دغه ولسوالۍ اوس د یتیمانو او بې سرپرسته کورنیو د درد کلابند سیمه هم بلل کیږي موږ باندې کار کې اوله چاپې وچولې اوله په موږ ول دخل بسات کې بده ګونه کې بده ګونه کې نو سوان چې وایني ولم دومره سخت تقریبا د لسونه پرې خپې خاصه کې چې موږ په خلنه دي چې موږ کوم تقریبا درګي بل ملګرو چې نوازي بولی زو دا اول دی ګونه کې مونږ ونی ولو ای چا یار پر چونیا یستون په خلو بیا په کونی چا په والا کورنی مونږ نا تقریبا 2 3 ورې نه دا ورور مو هغه ویلو بیا چا پیرنی والی په دا باندې کې دومره د خاطر شوا دا چې په واه خونه کې پینځه کا ساشه دور کړی دی ورول دی ا پینځه کا ساشه دور کړی دی کا ساشه دور کړی دی په دا سها کې به شپې څوک خوري دار نه شول اوس الحمدلله اوس دا وخت چې مونږ په ډیر په غمیندل دا نو مقصد چې دا باندې کې دومره وحشت شوه ده کنه چې اندازې نه وتلې خبره ده شپې به بس یوه نڅوپه نه به خبر نه ته یوه نڅوپه چې په وچواله پیره تقریبا والله هیڅ وبې نه کېدمه شي دومره ښکړي اوس دغه موږ دغه دا ټوله هیڅ برې باندې کې دومره مقصد چې اوس برې دي دا باندې کې کوبا یو دی خپل به سات دا ټوله اوس برې سي دي اوس برې دي نو اندازې نه ډېر جوړ دي اوس څه ګربا ته بل شوی چې شي دون شوی دي موږ خپل بچای کې خښو ده نور شي دون شي نو اندازې نو وتل دوه یاره ډېر بهشي دون شي دي بیا اندازې زو زو شي ځکه چې واخونه کې
په دوا کسا شهیدون کړي په واوره شپه پنځه کسا شهیدون کړي دي خټک نه ونه تل پنځه کسا شهیدون کړل په ګلدور کلی نه تل پنځه کسا شهیدون کړل دې کورته چې د باغ پله دې باندې کې پله بچول په هره شپه به یې پنځه کسا لس کسا به شهیدون کول ژوندي به وړل یو بې ولاته شهیدون کول چې چا به وړل تخکې بیا به نور دلاته دغه خونو کې شهیدون کول مالدارۍ ټوله ختم شولې ټوله په یوه ورانه دې ختم خو مطلب دارې په دفاع په دفاع ختم کېدلې اخر د اوس حالت ته چې راغلل په د اوس حالت کې په زیرو کې ودرېدلې څوک ننګه وغوانه لري څوک چې واس لري هغه یا وزه پیدا کې یا یوه دارې متوسطه وغو پیدا کې بچونو د پوره پیو د پوره نور دا منطقه په زیرو کې ضرب ده ډېر د مشکلات سره مخامخ ده ډېرې تکلیفونو سره مخامخ ده زراعت مو هم په زیرو کې ضرب ده اول ورجانه دی مو تخمن نه لري بیا چې تخمن پیدا کی ټیکټر یو روپۍ نه لري بیا چې پیدا کی بیا یې سری روپۍ نه لري کله چې حاصل ته تیوري کی وروره چې دوا خوروره حاصل کوي هغه تقریبا ډیر شو منو ته سلويخت منو ته 500 منو ته روش چا زیات زور کوي 500 منو نه زیات حاصل څوک نه وفالي نو د منطقه ډیره ضعیفه ده ډیره غریبه ده د ولسونه یا ډیر غریب دي خلق ولا ډیر خراب وو ډیر بهي خراب وو د اوس چې د کوم غروغلل د اقتصادي بحرانونه راغلل دا د اوس حالت نه دا د هغې حالت تاثیرات دي چې په دا خلکو یې چولی دي پوه شوې مطلب خلک په زیرو کې ضرب دي روزګار چا نه شو کوله کاروبار چا نه شو کوله امنیت نه و نظم نه و دسپلین نه و وروره ولادت تکلیف بی پیدا شو دې ذکر کنه به چې شپې او بوساله یې ذکر کنه به په هلیکوپټر وشتاله په زراکایو کلاشنکو په نی وشتاله زنانه او په غاز کې ډېر حادثې پیدا شوې دي چې په غاز کې ختم شوې دي ای بچونو سره ختم دي نو کمر کې دا کارو غېدا په غا کور کې په مشکل حل کې ده او ډېر دي مشکلات سره مو هم خو دا منطقه دا د څومره تاثیرات چې اوس روغل دي د اقتصادي مشکلات دا دی اوس حالت نه ده دا هغې حالت تاثیرات دی چې اوس یې په چولی دي په دا منطقه نه د صبر له دغه سیمې به ډېری وخت د جګړو او وژنو راپورونه خپرېدل او اکثر وخت به ترې د ټپیانو او ناروغانو انتقال هم په اسانۍ نه شو ترسره کېدای په سروبي کې به نږدې هره ورځ او شپه د چاپو ویره به او د دغې سیمې په ډېری کلیو کې کلونه وخت ناوخت چریکي جګړې هم ترسره شوې د دغې سیمې ګڼ ځوانان د تیرو ناخوالو قرباني شوي او په اکثر کلیو کې په ګڼ شمېر بې سرپرسته او یتیمان پاتې دي ولا هو تیر ژوند دا شی و چې ختم څرکن تکلیف په هر کان تکلیف تیر ده اور چا پیوی او خبره چې شپې خوبونه نه وو مول مړکوا انسان مړکوا تړای بیا یې یرا تقریبا نی مونږ کې شپې خسون یې مونږ خاص مونږ کلیږي دا څنګه شهید دا شپه او دا د مونږ خپل خو چې کومې مو بچای وکنه دا خدا سه شهید شو چې مزدګار یو می زوی و دی مغه تا چې تا تلو بازار ته بلوړ چې ته تلای غنا اگر نه تللو ما چک پین می لوړ وغنا چک پین وانی برغلو کوس کړي وشو بغاز کې شو سره نیول یا مغاز کې وشتي وکنا شه چې وسنی مرس ها چک پین کې وشتي وا لکه اوس مسول ته مټ سیکال بووی مزدورای ته بلوړ وی و ریموري رجاوا مخوم ازونی کول داسې ټایم کې وشه با سره کوم چې کوم چک پین یې همنه کنده بنا لون دی اچھا دی آ بچونی وا ها او ول نشته تا څو بچان پات دی غي دوا بچون دی وای زنه نه پات شو ها ها څنګه دی تاج بن څنګه دی په چی مسو زه هو دلته چاسره منشی یم په د کون کې کنه خوریا مې دغه سره منشی یم تقریبا د وو تلاس کول کې غي سره منشی یم ها اوس ون گزارا دا کو چې زون سره خپل گزارا کو کنه ځکه چې سوال کو گدای کوي خو غین خپل گزارا کوي کنه چې اوس مسول د دین چې یو ټیکال اخره نیمه بو اخره کنه مرزه وان ټیکول نو باس کور کې د شپه تیر ولا گئی زمند په ويرغلې بس مریض دی نیمه غنټه وا غنټه چې کی ویلوړ و چې پین کی ویلوړ و ځکه چې لین موټر بو ویلوړ کنه چې پین تو نو کنه شپه به مریض تر کړو نو شپه مریض خو تر ولا
تاګي ګرونو زکه چې پاته نه لګیدا چې موته څوک ما هیته راغلل کنه بس ور کمور مری زکه دلا ور شپه متره والا ار سړی کور کې ای سار خوغو ای ناس خوغو ګولای ستنده به ستل کنه کغه مړ کولو ک ډاکټر رو کنه ډاکټر ته لګوالا بیا شپه به تر والا بس ک څوک وتا شولا ابو وتل موخه خبر نه وته موږ لکه هډی راغوا ا مخه مرسته تاسو کولی یاره تقریبا 15 کوله موږ مسخوتان لمنه دکړه سبې لمنه دکړه په جماعت کې 15 کوله شپخانه نه دېشته یاره موږ سره شپخانه نشته نه مکمل د یلکه کې بیلګې نشته کنه هغه خپل بسات ولا چې کومه کلینیک دغه شته خپل بسات ته تاګ نه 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 هغه کلینیک شته بل چې نشته تاسو گزاره په ګولې بس خدا ګولې دی ور سره ګولې و چې زون هو ګولې سره خو ګولې و چې د صبر یاړو انصروبي اوسیدونکو اکثر په کرنه او مالداري آباد وو خو تیرو جګړو ترې د کرنه او مالداري ګټه هم اخیسته وی د دوی اکثر مالدار او مالداري کم کړي او اوس اکثر مالداري د فکر په ټغر ناشتي هغه چې مالداري څه ناڅه ورپاتې ده د مالونو ورسته ناروغي هم پرې اغیز کړی وو او د ګڼو مالدارو مالونه لمنځه وړي دلته وچکالی هم په مالداري ژور اغیز کړی او ګڼو د بیوسۍ له امله د مالداري چارې پرېښي زمونږ د سیمې خلک دغه کاروبار ده چې لوګون وکړي دغه بنجون شي پیو شي دغه کې نو نور خې نشته خلي دغه خل بسات کې پنډیتوبې کې تیږې وکاږې زمونږ منطقه ډېره جیزه ده زمونږ منطقه ډېره ضرورېدلې ده زمونږ سپری نیو هغوی بلرلې وزې بلرلې یا به ون نیولې کېدلې چا به چې موټر وګټلو ځکه چې موټر نخوان نه کېږي مریضی شي چا به چې موټر وخستل اوس خو مشه څوک چې واس لري وخلي چې واس نه لري هغه لا یې لیده نه وستې دغه حالات به دا خلک هم ډېر غریبان کړي ډېرو ډېرو چا سه روغه کوټه بیا نه پرېښوله لنډه خبره ده چې ښکلې کوټه به یوازې چا کور ابي همه ورځوله او ظلم وحشت یې ډېر پروستلو په زیای تکلیف کولو بېرته راګرځو موږ سره پاتې شئ د سروبي سیمه کې باغداري او کرنه هم د تیرو جګړو له امله کمرنګه وه او تازه له دوو کلونو راهیسې بزګرانو بیرته خپل کښتونه غوړولي دا سیمه په باغونو او کرنیزو حاصلاتو ښیرازه وه خو تیر کلونه یې د ناخوالو او وچکالۍ له امله په کرنیزه برخه هم منفي اغېز شوی دلته بېوزلي په ټولو اغېز کړی او د دغې سیمې اکثرو اوسیدونکو خپل ځوانان د مسون ژوند لپاره له دغو سیمو ویستلي وو د تیرو نظام کې شهید شو او ډرایور و موټر چلوالو مولین ورسره و سپینا پالا کې شهید شولو زوامې و نو دې غې نه ته کوم داسې کوم وخت داسې موټر چلوالو دا غزوا الله پاک دومره رزق موږ ته د ګټلو چې موږ ته یې رکوالو کوم وخت چې دا یې خدای پاک موږ نه وخستلو دا د پمور والدو چې قسم د کوم رزق لیدل وی رزق والا نه غکلو کنا یو ورځ خړل بل ورځ نه خړل یو ورځ خړل بل نه خړل واته دې د خبره کول لا چې درې لاکا او غنای په مونږ نیو وخت درې لاکا غنای اخرې مونږ نه قرضه باندې شو چې باندې شو بیا د الله امتحان دا د الله مې رب نیوا یو څوک ماتو زمونږ سره کوماک وکړلو کوماک خدای ښه ده دومره کوماک سره وکړلو چې دا پورې الله کړلو نه بعد یې قرضه 15 روپۍ یا هو یا بعد دا قرضه مونږ ته شروع کړله که نه د دې کندور دا د وخت مونږ غوله ده چې مونږ نه قرضه بند شوې وه مو دغه بوغونه مغونه ورته کول چې دا شهید شو اوس دای واس فشار مې جګ شو په دغه عضوي سیمې فشار جګ شو جګ شو جګ شو جګ شو اوس مې د واس سترګه ښای سترګه مې لو سویر کړله د خپې میا د دې لوسه د خپې یا اوس چړکه مې شاره شولې اوس بس خالي بس دغه یم چې وزم نه نظم نوره د وېرو پی پیدا یم نشته نه یې زکړه شم خو شپې خو وانه ورځې مونږ دغه دار خالي دوې دوې پټۍ مله یوه یوه پټۍ
هغه خلی ورځي او بچو د سٹار کې برمه او بوا او شاهوان مخفل کورو دا کاروبار په کوالو چې دمر رزق مو پیدا کوالو چې د ورکو جل کایو مغه غا کړي وکنه ها ازما کا مخفل دوا نه دا غار بشو ساده یا غنم ورکاري ورکی یا غو ورکاري دا غاره پردي مو شندمر کور په چاري کې خلیو کې دوی پټای دي زه پاستا نه شوی دا زفا پټای دي کنه ما سمغه مشمون دی هغه ورکاري ها نور دې لاس روپے دراک پمونه کا سام دو کلا کلا دادا دې خدای مهرباني مو حوالته وو چې دیغه دې وس نظام نمبر تر وکړه لا چې قرضې دیغه نه اني مې خلاص شروع واره وو شوس نمبر قرضا دې کو نه اسره کې چې یار اتا دغه دې حکومت نمبر کو غوښ رکې حکما کو دې خدای خدا الله کو حکما کوي چې الله کو ما کو نه کې بندا نشي کولا کنه په سروبي سیمه کې د جګړو له امله وخت نا وخت تعلیمي خدمات هم ټکنی وو او ډیری وخت به خونځي په سیمه کې د چاپو له امله تړلې وو. د دغې سیمې ګڼ زده کوونکي هم د جګړو قرباني شوي او ډیری اوسیدونکي له دې امله نورو سیمو ته بې ځایه شوي وو. دلته که تعلیمي بهیر نه دی درېدلی خو تېرې جګړې په تعلیمي برخې هم منفي اغېز درلود او وخت نا وخت به د جګړو له امله خونځي تړلې وو. ژوند والا ډیر ساخ و اور لتل جنگ و جنگ میدان کې مونږ کور ده ما کور نر وطن شو د نل منځ نه بد سات نه پټای کروندې م کولې دا کیا خریدان شو خپل فصل من شورې ما خپل څه کار زده پټای بسګری کا کینه نه والی کیدلو په شهادت بیا ورسېدو ملکی شپ کنه بادشاہ زار سره وښ په چا کوم پیسې ام په ان ویر کړلې وانځار مخاش او ورور مې په شهادت ورسېږي ورور دې څه کار ورور مې کور کې دوبه نه اوسې زار کې سل کړې او شکر کې ودم کول نه وتر ودم وتر وړ یکي بچای اوس په دشاده د لسمه میاش کېږي دې ور کې بچي دا شپه شهادت ورسېږي ګاټه واډه شباس شپادس رسوب کوي نه دومره گزارا چلیږي چې کومه ګاټه پیسې هغه لوس کې هغه لوړلې په هغه ورور وانځار نه وو زنه د کور شیشې مشې د دروازې خچې پچې کړې هغه نورنجک او توپ مرمې تر وغلا داړي ماړي شمسی یار سره نه ایمان زویړې اوس کاروندا کې ها څنګه اوس خادوره اوس دا مصرفونه جک شول نو سر دا اوبه ډیر جک شولې پانی ته ما غنوی نو ما چې مونږ پانا کو پیسې غنو ته نه اوبه می چی اوبه دې برمې اوبه کو انرژي ګو خو سروبې وسارام دی او لتیری یو نیم کال راځي پکې اوسیدونکو خپل ژوند غړولای دلته که د بمبارو له امله مالی زیانونه کم وو خو د چاپو له امله نږدې هر کلي کې لسګونه کورنۍ بې سرپرسته او یتیمان پاتې دي دوی که اوس عادي ژوند ته مخه کړې خو تیرو ناخوالو یې اوسیدونکي تر دې زیانمن کړي چې پخواني ژوند ته ورستنېدل به یې کلونه نور وخت هم واخلي هر حال سروبای د صبر یو رسوالی یا غسیمه وا چې تیرې لسیزی وسیدونکو په جګړو بمباری او چاپو کې ژوند کړی او تر ډیره محدودې رسنې د غسیمه تر اغلی بلونه هم د هواد بلې نالیدلې سیمه ته بیا یو تر غیم په لوي بخون کې خدای سپارم علامه مل لاله دلمو مننه